نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ده حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنها دو واقعین بعد منگا دلتا دو ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنها مختصر غندگی ذکر کم چدا سو دو ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنها دی اصل نم رملو ابو سفیان ابن سخر چې د حضرت عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنہ ترور یعنی د پلار کور ده د دې دوړمبني خاون عبید الله ابن جحش د مرګ نه پس چې حبشې ته تلو سره عیسی شوو او په حالت ارتداد مرشو د حبشې بادشاه نجاشی سنچی هجری کې د هغه نکاح نبی علیه الصلاۃ والسلام سره وکړلا او داغی د مہر سلور زره درهما چې کوم مہر مقرر شوی او داوم نجاشی بادشاہ د خپل طرف نه ادا کړو او دا بیا په 44 هجری کې مدینه منوره کې وفات شو. وما علینا الا البلاغ.